او دا هامستر د ویډرو باره کې ډېر زیاته مسلې وې، ټولو کسانو ته ویډرو مسله وه کنه. نو موږ داسې کار وکړو چې هغې دپاره یو حل مرو کاږو ومو کته. تاسو به داسې کار وکړئ، فرسټ آف آل خو به راشه دلته کې ایرډراپ سیکشن ته، صحیح ده؟ ایرډراپ سیکشن باندې مو کلک کو، لږ داسې سکرول به کې ډاونو، ریسیټ ویډراول آپشن. تاسو که هر څه کړي وي بس صرف دا ریسیټ به وښی، ٹھیک شو؟ دا ریسیټ دا لاندې سایډ کې وګورئ، ریسیټ ویډراول آپشن وښی، ریسیټ اینڈ چوز انادر آپشن، ٹھیک شو؟ دا تاسو وښی، ٹھیک دی کنه؟ اوس داسې دا ریسیټ شو، نو اوس به څه وکړئ تاسو دلته کې راشئ، بالکل په سر مایه بایننس دی، ورپسې او کے ایکس دی، ورپسې بای بیټ دی، دغه شان دي چې کومې. نو تاسو د درو واړو ایکسچینجز کیری ورته کولی شئ، که تاسو وایئ زه چې والټ ته کومه ټیلیګرام والټ ته دو وښی، که تاسو بل یو والټ ته کوئ بهرني ته نو دو وښی. زه څه کوم، زه خو خپل ټیلیګرام بایننس ته کوم، نو بایننس آپشن ما کلک کو، صحیح ده؟ یس آی هیو اٹ، ٹھیک ده؟ زه به داسې کار وکړم چې زه به راشم بایننس ته. په بایننس کې دغه شان چې تاسو کولاو کوئ کنه، نو په دیز کې به ایډ فنډ والا آپشن وي، که ایډ فنډ والا آپشن نه وي نو په دیز کې تاسو دا مور آپشن وښی، یا دلته کې تاسو والټ ته راشئ، والټ کې ډپوزټ آپشن وښی. دا تاسو که ډپوزټ وښی او کلته کې هغه ایډ فنډ وښی، والټ کې ډپوزټ آپشن دی، ٹھیک دی؟ دلته کې به راشي سرچ کې به ورکړي ایچ ایم ایس ٹی آر، صحیح ده؟ دا مو کلک کو، هیمسٹر ته راغلو، ټون کوین ته راغلو، صحیح ده؟ نو په دې به کلک کې اوس ده وګوره، یو ایڈرس تر کو ډپوزټ ایڈرس، یو ډپوزټ میمو ده، ٹھیک دی؟ تاسو ډپوزټ ایڈرس کاپی کې پدیز مای کلک وکړئ، او سو کې دلته کې راشي پدیز کې دا پیسټ کړئ، صحیح ده؟ بیا تاسو داسې کار وکړئ، بیا راشي دلته کې دیز نه دا میمو کاپی کړئ، او بیا دا میمو دلته کې پیسټ کړئ، صحیح ده؟ چې څنګه تاسو دا پیسټ کړئ نو دا به څه شي، دا په دې سیو اینڈ چوز باندې کلک وکړئ. چې څنګه کلک کړئ نو تاسو به راګورئ ریکویسټ پروسیسنګ کې روان دی، دلته کې وګورئ ریکویسټ پروسیسنګ د اوس په لږ شان سات کې وشي، ښه، ٹھیک شو؟ خو دا کله چې هم نه کیږي، دا اصل کې دغه مسله وي، دا وګورئ وشو، ٹھیک شو؟ موږ ته راغلی ویل ډن، سټے ٹیون وِد اپڈیٹ، تھینکس، ٹھیک شو؟ نو زه څه کوم، زه په تھینکس باندې کلک کوم، بس دا وشو زما. دلته کې تاسو وګورئ ریکویسٹ ٹو بایننس واز سینٹ، ٹھیک دی کنه؟ او دلته کې ورته ټیک مارک راغلو، مطلب بس ستاسو کار وشو، دینه بعد پکې سمه کوئ، صحیح ده؟ دلته کې راشئ خپل مایننګ پکې کوئ داسې، ٹھیک شو؟ او نور پکې څه نشته، ښه.